Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Nomenclature of benzene start کړو. په دې nomenclature of benzene کې زمون سره monosubstituent benzene او substituent benzene شو. نننی ویډیو لیکچر کې به موږ polysubstituted benzene باندې بحث کوو. او د دې سره سره poly aromatic benzene په دې باندې بحث کوو. اول ته موږ polysubstituent benzene باندې بحث کوو چې what is mean by poly مقصد د many substituent مقصد د atoms یا group of atom without hydrogen atom د hydrogen atom نه علاوه جنور کوم atoms وي فلورین کلورین برومین ایودین دا خبره کوي ها نو زموږ سره polysubstituent benzene څه ته وایي هغه بنزین چې کوم بنزین ته د دوا اصل کې موږ ډای سبسټیټیوټ بنزین ویلو نو پولی سبسټیټیوټ بنزین کې به موږ اوس درې یا د درېونه سیوا سبسټیټیوټ اټیچ یا ګروپس اټیچ دې ته به موږ سوای پولی سبسټیټیوټ بنزین خو امپورټنت خبره زموږ سره دلته دا دوه خبرې به یاد ساتئ که فرض کا زموږ سره یو بنزین ته دوه ګروپونه اټیچ یو شانتي یا درې اټیچ یو شانتي یا څلور اټیچ یو شانتي سو ان سو ان د شپږه پورې اټیچ کېدی شي که فرض کا زموږ سره ګروپس اټیچ او یو شانتي دوه ډای لفظ به یوز کی یو شانتي دریو ټرای لفظ به یوز کی یو شانتي څلورو ټیټرا لفظ به یوز کی اینڈ سو آن او که فرض کا ډیفرنٹ ګروپس اټیچ دا ډیفرنٹ هم کېدی شي نو بیا به الفابیټیکل اډر کو یو خبره به دا یاد ساتئ دویم نمبر خبره به دا یاد ساتئ چې آی ام نمبرینګ 1 2 3 به موږ د کم سایډ نه سٹارټ کوو د موست امپورټنټ ون دا ډیر زیات امپورټنټ دی په دې باندې به بحث کوو زموږ سره دا یو بنزین دی دې بنزین ته 3 کلورین اړیږي څو کلورین اړیږي 3 نو موږ اوس 1 2 3 ورکو که فرض څوک وایي چې زه 1 د دې ځای نه ورکم داسې زما نو دا به رانګ وي ولې دا 1 به شي دا به 2 وي دا به 3 وي هغه به 4 وي نه د هغه سایډ نه به سټارټ وکړو نه خبرې دا به زموږ سره 1 شي دا به زموږ سره 2 شي دا به زموږ سره 3 شي دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو دا زموږ سره بنزین دی بنزین ته په 1 پوزیشن په 2 پوزیشن او په 4 پوزیشن 1 پوزیشن په 2 پوزیشن او په 4 پوزیشن باندې سو اډیچ ټرای ګوره دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې زموږ سره کم نمبر دی د نمبر په منځ کې بس لګوي کامه لګوي او نمبر او نیم چې وي د په منځ کې بس کوي ډیش کوي او چې نیم او هغه ټوټل به یو ځای لیکي ټیک شو ها نو 1 2 4 ټرای سو اډیچ ټرای کلورو اډیچ 3 کلورو اډیچ کلورین اډیچ چا ته اډیچ بنزین ته اډیچ نو تاسو به د دې نیم داسې لیکئ ټیک شو خد دین علاوه که فرض کا د کلورین و د اټیچ وی په ډیفرنٹ سایډ باندې لکه د دین علاوه په نور مختلف وي لکه فار ایگزامپل لازم سره 1 شو کدا و نخلی کدا و نخلی اوس دغه سیم دی ټیک شو دا 1 شو که فرض کا سو کوئی زدا سره راځم کو سو کوئی دا سره راځم دام ټیک دی دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو دې د اوس په 1 3 5 پوزیشن باندې اټیچ په کوم پوزیشن باندې یو ورته اټیچ په 1 پوزیشن بل ورته اټیچ په 3 پوزیشن بل ورته اټیچ په 5 پوزیشن نو 1 3 5 اگین ټرای کلورو دی 3 کلورین دی 3 کلورو دی چاته اټیچ دی بنزین ته نو دلته زما څه نشته زبره بنزین دلته لاندې ولیکم نور به تاسو یو ځای لیکئ ټیک شو دا نیم به تاسو لیکئ یو ځای لیکئ 1 3 5 ټرای کلورو بنزین نو داسې نوم به تاسو کوي داسې نوم به تاسو رائټ کوئ ټیک شو خدین علاوه که فرض کا زموږ سره ډیفرنٹ اټیچ وي نو بیا به موږ څه چل کوو لکه کلورین دی برومین دی ایوډین دی دا اټیچ وي نو زموږ سره پیریډټي به چا وي چې رچا اټامیک نمبر سیوا اټامیک نمبر په دې درې ونو کې رچا سیوا دی د برومین نو برومین نه سٹارټ واخلئ دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 شو او دا 6 شو نو اوس به الفابیټیکل اډر کوي چې ډیفرنٹ وي پوزیشن هم چین وي نمبرینګ خو ما تاسو ته چې نمبرینګ په کومه طریقه باندې کوي د برومین پیریډټي سیوا د اټامیک نمبر یې سیوا نه نو د برومین د سایډ نه نمبرینګ موږ کو سٹارټ کو نو زموږ سره اوس په الفابیټیکل کوي اډر کوي برومین د بی نه سٹارټ کی کلورین د سی نه نو 1 برومو بشي څه بشي 1 برومو بشي برومو شو 1 برومو او بل 3 زمون سره کلورو دی په 3 پوزیشن زمون سره کلورو دی او په 5 پوزیشن زمون سره فلورو دی سره فلورو دی چاته اټیچ دی
بنزین ته اټیچ دی نو د نیم به بیا تاسو څنګه لیکئ د دې نیم به بیا تاسو داسې لیکئ ټیک شو دا زموږ سره څه شو دا زموږ سره د دې نیم شو ها د دې نه علاوه که فرض کا زموږ سره داسې نایټرو ګروپ هم پکې بنزین هم پکې وي داسې فلورین هم پکې بیا به موږ نیم څنګه ورکو ډیر ایزی دی اول تاسو نمبرینګ یاد کړئ نو نمبرینګ په نایټرو کې په فلورین کې او په برومین کې پیریډ د چا سیواره پیریډ د برومین سیواره ماته ستاو کوم ماته سرکل تاو کو چې چا پیریډ سیواره دغه نه بز سرکل تاوم د یا ستته نو دا ون شو دا به زموږ سره 2 شي دا به 3 شي دې سایت ته راځي هغه سایت ته نمبرینګ نه کوي دې سایت ته هیلوجن سایت ته راځي ځکه د هیلوجن پیریډ سیواره د چا نه سیواره د نایټرو نه بیا په هیلوجن کې د هغه هیلوجن پیریډ سیواره چې چا اټامیک نمبر زموږ سره سوي د چا اټامیک نمبر زموږ سره سوي نو دا 1 شو دا 2 شو دا زموږ سره څه شو 3 شو دا زموږ سره 4 شو او دا 5 شو او دغه 6 شو نو بیا الفابیټیکل اډر وکړي الفابیټیکل اډر زموږ سره سره په 1 پوزیشن باندې برومو اټیچ دی په 1 پوزیشن سره اټیچ دی برومو په 3 پوزیشن باندې فلورو اټیچ دی په 1 برومو 3 فلورو او په 5 پوزیشن باندې سره اټیچ دی نایټرو دی 5 نایټرو بنزین دی د دې نیم به تاسو داسې لیکئ 5 نایټرو بنزین دا لفظ یا سره اوس د دې نه علاوه که فرض کا نایټرو ګروپ اټیچ وي او د دې نایټرو ګروپ سره سره او ایچ اټیچ وي نو پیریډ به راچوي پیریډ د او ایچ دا نمبرینګ به تاسو د او ایچ سایډ نه سٹارټ کوئ نو دا زموږ سره 1 شو داسې هم تلی شي او داسې هم تلی شي دا 2 شو دا زموږ سره 3 شو دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو نو دا خبره ذهن کې نوٹ ساتئ چې کله زمون سره بنزین ته او ایچ اټیچ وي نو او ایچ ته موږ څه وایو چې بنزین ته او ایچ اټیچ وي بیا ورته موږ پینول وایو ټیک شو نو بنزین ته په کوم پوزیشن باندې دا 3 دی هغه 5 دی که فرض که داسې نمبرینګ کوي هم ټیک ده داسې راځي نو زمون سره په 3 او په 5 باندې څه ډای نایټرو 2 نایټرو دی ډای نایټرو اټیچ دی چاته ډای نایټرو اټیچ دی چاته پینول ته نو د دې نیم تاسو داسې رائټ کولی شئ داسې څه کولی شئ داسې لیکلی شئ اوس که فار ایگزامپل داسې راشي چې یو پکې میتایل دی یو پکې څه دی میتایل دی او د دې سره سره څو دغه دي څو نایټرو دي 3 نایټرو دي یو میتایل دی 3 نایټرو دي نو پیریډ د چا نه پیریډ به زموږ سره د میتایل وي ما ورته ساین وکړو د میتایل به پیریډ وي نو نمبرینګ به د چا نه سټارټ کوي د میتایل نه نو دا 1 شو که فرض که داسې راځي او که داسې راځي سیم دی دا 2 شو دا زموږ سره 3 شو دا زموږ سره 4 شو دا زموږ سره 5 شو دا زموږ سره 6 شو نو ګورئ دی خوا زموږ سره که فرض که دا تاسو ټالوین واغستو نو ډېر به ښه وي ټالوین زموږ سره سره ټالوین کله چې بنزین ته CH3 اټیچ شي بیا ورته موږ څه وایو ټالوین وایو نو ګورئ دی خوا یو ورته په 2 پوزیشن باندې ټالوین ته په 2 پوزیشن باندې بل ورته په 4 پوزیشن باندې او بل ورته په 6 پوزیشن باندې ټرای 3 نایټرو ټرای نایټرو سری ټرای نایټرو ټالوین دا د دې نیم دی دا د دې سری دا د دې نیم دی ټیک شو 2 6 ټرای نایټرو ټالوین ته شارټ کټ من TNT لفظ نوم هم ورکو TNT دا TNT موږ څه ته وایو ټرای نایټرو ټالوین ټرای نایټرو ټالوین ها د دې نه علاوه که فرض که CH3 اټیچ وي او CH3 زمون سره څو اټیچ دي 3 اټیچ وي نو چې 3 اټیچ وي په کم پوزیشن باندې دا خبره ذهن کې نوٹ ساتئ زمون سره فار ایگزامپل دا 1 دی که داسې راځي که داسې راځي یا دغه 1 دی زه داسې لیکم دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو نو زمون سره 1 شو او بیا زمون سره 3 دی او 5 دی ټرای نایټرو بنزین ټرای نایټرو بنزین ته موږ یو نوم هم ویلی شو سپیشل نیم دی دا ټرای نایټرو بنزین ته یو سپیشل نیم ویلی کېږي هغه سپیشل نیم زموږ سره څوک دی هغه سپیشل نیم زموږ سره میسیټایلین دی دا میسیټایلین چا ته ویلی کېږي دا ټرای نایټرو بنزین ته ویلی کېږي نو امپورټنټ کوېسچنز دي امپورټنټ نومنکلیچرز دي دا په ذهن کې یاد ساتئ انشاءالله په ایټه کې به د دې نه تاسو له ډېر زیات راځي نو 135 ټرای نایټرو ټالوین ته بنزین ته موږ څه نوم ورکوو میسیټایلین نوم هم ورکولی شو د دې نه علاوه بیا زموږ سره که فرض کا 4CH3 اټیچ څه اټیچ 4CH3 اټیچ لکه فار ایگزامپل دا شو
دا شو دا شو دا شو په کم پوزیشن 1 2 3 4 5 او 6 چې کله زمون سره په 1 پوزیشن باندې په 2 پوزیشن باندې په 4 پوزیشن باندې او په 5 پوزیشن باندې ټیټرا موږ څه ته وایو 4 ته وایو ټیټرا میثایل 4 به میثایل اټیچ کیږي سبا اټیچ کی 4 به میثایل اټیچ کیږي چاته بنزین دا دا به د دې سوي دا به د دې زمون سره ایوپیک نیم وي خو سپیشل نیم هم شته سپیشل نیم به سوي سپیشل نیم زمون سره د ډیورین سره سپیشل نیم زمون سره ډیورین ټیک شو د دې نه علاوه زمون سره یو بل کمپاوند دی که فرض کا او ایچ پکې اټیچ وي څه اټیچ وي او ایچ اټیچ وي د او ایچ پیریارټي سیوا ده ها دلته ټول سیچري دي نو کوم ځای کې نمبرینګ سٹارټ کوي پیریارټي ټو سیچري ګروپس یو شان دي نو پیریارټي په دې کې ځکه دومره اهمیت نشته بس د هر سایډ نه تاسو نمبرینګ کولای شئ ٹھیک شو ها نو په دې ځای کې پیریارټي د او ایچ تا نو د او ایچ سایډ نه بس چل کوي نمبرینګ سٹارټ کوي نو دا به 1 شي کده سي راځي کده سي راځي سیم دی دا به 2 شي دا به 3 شي دا 4 شو دا 5 شو دا 6 شو نو د دې کمپاوند نیم به زموږ سره سوي په 2 پوزیشن باندې په 4 پوزیشن باندې او په 6 پوزیشن باندې ټرای 3 نایټرو اټیچ دي سری 3 نایټرو اټیچ چاته اټیچ دي پینول ته اټیچ چاته اټیچ دي پینول ته د دې 2 4 6 ټرای نایټرو پینول ته موږ یو بل نوم هم وایو څورته وایي پیکریک اسید ورته هم وایي نو د دې کامن نیم هم شته 2 4 6 ټرای نایټروپینول ته موږ پیکریک اسید هم وایو لکه څنګه چې موږ میسټایلین چاته وایو 135 نایټروبنزین ته موږ څه وایو میسټایلین هم وایو دا زموږ سره polysubstituent of benzene means د دې nomenclature دی له موږ نیم به څنګه ورکو اوس موږ وایو poly aromatic benzene poly mean many سیوا دوا یا دونه سیوا سبب کې بنزین رنګ به پکې وي نو بنزین رنګ سره ارومیټیک دی کنه نو پولی ارومیټیک بنزین نو پولی ارومیټیک بنزین لکه فار ایگزامپل دو بنزین رنګ پکې دي د دا به موږ ډای څه وي ټو ته وي ډای ارومیټیک بنزین نو ډای ارومیټیک بنزین ته موږ یو سپیشل نیم وایو څه ورته وایو نیپتالین څه ورته موږ وایو نیپتالین ورته وایو او که فرض کا زمون سره داسې یو کمپاوند او په دې کمپاوند کې داسې سټریټ درې بنزین رنګ یو بل ته اټیچ وي نو بیا ورته موږ څه وایو دې ته یو سپیشل نیم ورته موږ وایو څه ورته موږ وایو یو سپیشل نیم ورته وایو هغه سپیشل نیم زموږ سره سره انتراسین دی سره زموږ سره انتراسین دی او که فرض کا زموږ سره داسې درې دغه اټیچ وي خو دا هم یا څه دی چې دې ته تاسو پولی ارومیټیک بنزین هم ویلی شي او ټرای ارومیټیک بنزین ورته هم ویلی شي ټرای می 3 پکې دي که نه نو 3 پکې بنزین موجود دی نو ځکه زه ټرای ارومیټیک بنزین ویم دې ته هم تاسو ټرای ارومیټیک بنزین ویلی شي خو د دې سټرکچر ته وګورئ او د دې سټرکچر ته وګورئ د دې دا سټرکچر د یو بنزین رنګ پکې داسې لږ بره اټیچ شوی دی لکه وګورئ هغلته وګورئ نو دلته به زموږ سره څه وي د دې نیم به څه وي د دې نیم به پیننترین وي څه به وي پیننترین دا پیننترین زموږ سره څه نه دا هم زموږ سره ټرای ارومیټیک بنزین دی او زمون سره انتراسین هم ټرای ارومیټیک بنزین فرق سره فرق دا بنزین رنګ سټریټ اټیچ شوی دا بنزین رنګ چې کوم دی دلته داسې بر اټیچ شوی دی نو دا به زمون سره سوي دا به زمون سره پیننترین وي او زمون سره د درې واړه سټرکچر چې موږ ویلي دا راځي په پولی ارومیټیک ارګینیک کمپاوند کې یا په بنزین کې راځي یا په پولی ارومیټیک رنګ کې راځي دا زمون سره nomenclature polysubstituent benzene او بیا موږ یو درې سټرکچر ایکسپلین کړي د پولی ارومیټیک بنزین حواله سره